بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بس بھائی الحمدللہ دا زمونگا سالانہ پروگرام دے بڑو معشومان و طلباء اکرام و تقریری مقابلے او دیکھ دیر لیر لیر نا معشومان را دی پی خور سر چار صدا او جہلم اٹک دی علاقون طولو نا تقریبا لیر لیر طلباء اکرام را دی تعلیم پکی کی گی عصری تعلیم ان کی گی دنیاوی او دینی تعلیم ان کی گی الحمدللہ او دیل پارا دوں کی لیوالم ډیر تعاون کوي نورم عام مسلمانان دی کې ډیر حساب دی الله پاک دې موږ تاسو لاته دې ثمرات دنیا او آخرت کې راځي او الله پاک نه امید ان شاء الله دا مدرسه او دا جامعه به د کلی علوم او د علاقې علوم دې روښانه کړې دي. الله پاک دې موږ تاسو ټول لپاره دا دنیا آخرت نجات آمین. اللہ کے نسل والے آئے ہیں نذیر الرحمن
Thank you.